محترم دو حضور علیہ الصلات و سلام دا عرفات پا میدان کی سردار کونین صحابو تو فرمائل اے صحابو قریب قریب راشی خطبہ ارے خطبہ کی اجر او ثواب وی خدا عرفات دا میدان پا خطبہ کی اللہ اکبر دا عرفات پا میدان کی دا گرد و غبار دا عرفات پا میدان کی دا ہجوم دا انسانانو دا عرفات پا میدان کی دا خلق دا سیلاب دا عرفات پا میدان کی دا غخولی عزیزانو دا ہر سب فورس دا قیمت باندی دا اللہ دا اولان دی پا تل دا میزان کی تللی شو دا با عرص پا اعمال صالحو کیو انشاءاللہ سرداری کونین صحابہ کرام تو فرمائل اے صحابہ کرام تا سے تفت دانن دا عرف روز دا صحابہ کرام یا رسول اللہ او بالکل دا عرف روز دا وی فرمائل دا اغا میدان دے کہ اللہ رب العالمین زمنگا مور زمنگا نیا بی بی حوا رضی اللہ تعالی عنہ زمن بابا اونی کو حضرت آدم علیہ الصلات والسلام اللہ رب العالمین پدی میدان کی او ذکر اے صحابہ کرامو دا اغا میدان دے چا اللہ رب العالمین پمنگو تا سے باندے دلتا حاضری لازم کرے دا عرفے میدان دے اے صحابہ کرامو اللہ جل جلالہ پتا سے باندے عظیم احسان نو فرمائی لو زتا سنا سو وادی اخلما اے صحابہ کرامو جواب برا کوئی لمبے خبر دادا دا دین بعد با من نقضا کوئی طول صحابہ کراموی یا رسول اللہ من با نقضا کو اے صحابہ کرامو دا دین بعد با تاسی زکاة ور کوئی زکاة بن قضا کوئی یا رسول اللہ زکاة بور کو زکاة بن قضا کو دین آباد بد اللہ سر شریک نہ پیدا کوئی اللہ جل جلالو اگے سر با شریک ننی سی تاسی نہ پا علم کے نہ پا ذات کی نہ پا قدرت کی نہ پا عبادات کی نہ پا نظر و نیاز کی صحابہ کرام اٹھول ہوئے بالکل یا رسول اللہ پدی زمان بیعت دیتا سر ضروری خبر ادا دا چی دا چا سر دا سود معاملوی اغور تا اوبخی نور تینا سود مغار عباس رضی اللہ تعالی عنہ تے او الفاس دا دا نبی علیہ السلام و سلام کاکا مبارک دے دا دا عبد المطلب سے بزوئی دے ورسوئے اے کاکا جی فاسا عباس رضی اللہ تعالی عنہ فاسی دلوم دا سرداری کونین پوگا مبارک باندی لاس کی خود لو او سرداری کونین میں عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ زان ترانے زیکو وے فرمائن زمان ددی کاکا کدا عبد المطلب سے دخان دان پچا باندی دسود مال پوری وی کدا دے پچا باندی دسود بقیا پاتی وی دا زمان تر او منگ دخپل خان دان نا تاسی تا دا طول سود مال در بخلے دے عباس رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونے تو کسلوی فرمائل یا رسول اللہ زمادی پر عبد الجلال قسموی چکر دا عرفات میدان تما قدم کی خودلو ما جستا دی مبارک سرگ تولی دلو او استاد اثر کی مبارکی بڑکے دلے او استاد اخ کی بلان دی بئی دلے یا رسول اللہ ما قسم خللو کما تا زما اور اردا حکم کی کہ اغا خلقنا کتاب جہالت کو وقت کی سود اغسطے رے اے کاکا تد دوی سر ما دو کالا غلام کرلے نما بدا ہوئی غلامیم قبول کرے اللہ اکبر اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا وأيضا قال الله تعالى
وتبارك واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون وأيضا قال الله تعالى وتبارك يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي أما بعد هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحمين سلام على خير الأنام وسيده حبيب إله العالمين محمد بشير نذير هاشمي مكرمه عتوف رؤوف من يسمى بأحمد زلقيا استرقي لقواد قدم لا رندا حضور في اخي قدمنا دمر خوار ندا بدي كسوكي جبرائيل عليه السلام في ابلا د شوق تللو رو رستا د خبو د پار ندا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم صل وسلم على النبي الامين اللهم صل وسلم على النبي الامين واجب القدر استاذنا واستاذ العلماء اعوذ دي ديني درسگاه دي روحاني اسپتال تاراغلو د ډیر لورو علاقونه غیرتمندو مؤمنانو یا ورور می دا مانځنه وړاندې را سر رابطه وکړه تاسې به مولوي صاحب خطبه کې انشاءالله موږ ویل او انشاءالله موجود به یو هغه هم موجود دی زه به د هغې ملګرو څرنګه شکریا ادا کوم چې هغوی په دریو څلورو سورلو کې بدلېږي را بدلېږي او دې جامعې ته ځان را رسوي هغه ملګري چې هغوی سره خپل وسایل دي د دنیا کارونه پرېږدي او د خطبې اورېدو ته ځان د لرې ځای نه راځي الله جل جلاله دې ټولو ته راغلو ته را رسېدونکو ته او کم مرګري چې په اراده د دې ځای را روان دي الله رب العالمین دې ټولو روغ رمټ
دلتا او بیا د دې ځنه قبول شو اعمال سره دی الله سره زمونږ واپس پلو کورن ته ورسي. محترم داستاسی مینا دا حسن زون دے دے گرمی کی سڑے خپل کور نہ نشراوتے. ما یو مولی صاحب تا خبر کولا مال مولی صاحب بالفرض کا کدا سی مونگا وے نمون خوڑیر کمزوری و مشکل دا چدا سی دا چا پا محبت کی مونگا دمر تکلیف برداشت کرے وے سرنگ چدا عوام برداشت کی دارون برداشت کی خدا اللہ رب العالمین دی تاسی تا و منٹولو تا فدی عمل خپل رضا را نصیب کی. ہر حق عمل چی دو خدا در رضا دا پا رہی قسم پا خدا اللہ تا دیر محبوبی. علماء سرمینا محبت مدارس سرمینا محبت تعاون ند اللہ دا قرب علامی دی چی انسان اللہ تا نزدیکی گی. من سرستا سی سنور رشتہ خو نشتا چاگا دتر زوی والی دا یا د ماما زوی والی دا فرشتہ مو پمینس کے دادا چلا الہ الا اللہ دولوائی شوق سرا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا دیر عالی شان او محترم او معظم رشتہ دا انشاءاللہ پا دی رشتہ بانی با منگو تاسی دا امام الانبیاء غیگ مبارک ترسیگو انشاءاللہ نو دا خرشتہ دا او دا دی خودے نکٹ کئی دیکھ دی اللہ قوت راولی دیکھ دی اللہ نورم زیدت راولی. نو عزیزانو مخکی جمعہ باندے منگا دا سردار کونین دا حج دا حغی و نقشستا سے مخیتا کی خودلا و پاغی باندے بیان روانو منگا چی دا مخکی جمعہ باندے بیان کول دا اکثر و مرگرو دا خیلو چگن دی مولی سے بحج تا روان دے نو اکثر عمر گرو بچ مون سر غاڑا ملا اولے مولی سے مون تا دعا گانے کوا. نو اکثر از خطبہ کی ننگورم آغا ملگری چاہوی با اول سب تزان را رسول آغوی ندی راغلی دا آغوی خیل داو کہ مولی سے دا حج خاکا بیان کرنو دی حج تروان دے. اللہ دی زمانگا استاس دا طول حج دا بیت اللہ شریف بار بار نصیب کی دا خو مون دا حضور پاک علیہ السلام دا حج آغا نقشت تاسی تولان دے کو او اللہ رب العالمین دی منگا استاس طول تا زمانگا استاس میند و خیند تا متعلقین تا او طول مسلمانان تا عرب دی کا عجم دی اللہ دی طول تا حج پا بیت اللہ شریف کی او پا منا و مزدلفہ کی و عرفات کی دا سمر احکام چی منگتا اللہ پاک دا حج دا پارا معین کری اللہ دی طول زمانگا دا حضور پاک پا نقشہ و سنت بانے برابر نصیب ہوگا. نمخترم دا حضور علیہ السلام دا حج مبارک سفر منگا منا تا پا اتم دا ذی الحجی ارز دا زیارت ہوا چہ دا مکی مکرمہ کی دا سار منز ادا کو آو دا مکی مکرمینا دا منا شریفی پا طرف باندی حضور پاک روان شو دا دا زیارت مبارک ارز ہوا. حضور علیہ السلام سرد صحابہ کرامو ما تعداد مخ کی ذکر کرو کم و بیش دا با پکیوی براوایت دا معرخین و حضراتو و رحمتا للعالمین منا شریفی تا مسجد خیفتا و رسیدو یو ملگری خبر کرو آچی مولی سیب دا زلح علیفین چی حضور علیہ السلام را روان شنو دلتے واقعہ تاسی پری خودلی وا نماول چی نمون دیر واقعات پری خودلی دی و یر کٹیمونو دا غی اوخی واقعہ خو بیان کا وی تاسی او بیان کے بیان کرے وا او داز اللہم بیان نکرنو منگا دیر خو خوا رو دا حضور علیہ السلام خو طولی خبری او دا رحمتا للعالمین طولی حرکتونا قوال افعال اخو سیبا اری اوزان تا خوند و لذت لری. ما یوزے کی خطبہ کی خبر کرے و بیان کی چھ حضور علیہ السلام نزل حلیفین را اوت النو صحابہ اکرام ورسرو سنعا مقام تا چھ قریب شنو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ
او د سردار کونین د حج د سفر ټوله خرچه په یو اوخ باندې بار وا او د اغي اوخ څوکیداری د ابوبکر صدیق غلام سره وا اغي غلام په یوخ باندې دا سامان د حضور علیه الصلاه والسلام او د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه دا زواره بګرزول ولې دې زمونږ استاد د ټولو حج د بیت الله شریف بار بار نصیب وګرځي حج کې دا ډېر خوند کوي چې سړی خپل مال په بل باندې خوري خدای دې زمونږ استاد مال قبول کړي چې د چا مال قبول شي الله یې هلته لګوي چا مال نه قبول شوی بس په نورو لارو ترې نه ځي او دغې لارې ته ورته الله رکاوټونه اچوي چې لاړ نه شي وي عمر رضی الله تعالی عنه ابو بکر صدیق صاحب ته وفرمایل چې ابو بکره زما زړه داو چې زه خپل مال په سردار کونین باندې خرچ کوم وي ما ورته وفرمایل چې یا ابو عبدالله خبره داسې ده چې تشکیل مخکې نه شوی اوخه ما اغستې وه د دې دپاره او غلام مې دې دپاره اغستې وه او چې ما کله پیش کړو سردار کونین ویل چې د اوخې غلام او اوخه قیمت به کو دواړه نیم قیمت ستا او نیم زما که داسې کې شریکېږم که داسې نه کې نه شریکېږم. الله اکبر، څومره ښکلی پیغمبر دی، څومره سخی انسان دی. مال به تقسیمو، د اوخې او د غلام نیم قیمت به ستا وي او نیم قیمت به زما وي، نو بیا به در سره شریکېږم. نو عمر ما پکې ځان په ډېره خواري شریک کړی، تا چې ته شریکې. بهر حال خبره ما داسې کړې وه چې اوخه ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ځکه دا تقریبا پشمار په یو روایت سره یو لاک او لزر صحابه تیار شي وو، او بعض علما وو چې د مدینې طیبینه چې کوم صحابه روانېدل نو دا په تعداد د شپېتو زرو نه واله تر 70,000 کسانو پورې وو. په دې منځ کې دا کسانو نو دومره اوخی به خامخا په منځ کې اخوا دی خوا کېږي. یو ځای کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیہ السلام فرمایل دای ګوره د مدینه منورې سفر دی، بیا غی خپل خبره ته ورځم ان شاء الله. وی فرمایل ابو بکر دا خوراک سکاک سامان راوړي چې مرګری راجم شو دا خوراک سکاک شریکو. ابو بکر صدیق رضی الله عنہ غلام پسې ورغه، غلام ته وی خورا والا الزر خورا والا او سامان ته راخ کته. ا غلام داسې منډه کړې داسې منډه کړې ډېر تیز لاړو راغې سیدنا ابا بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ السلام نه ډډې ته شو د روان سوچ ورته راغې چې یاره غالبا اوخه نادرکه ده. سیدنا ابا بکر صدیق رضی الله چې راغې چې ګوري دا غلام داسې ولاړ دی، حیران ولاړ دی. دغه وخت کې ابو بکر هم احرام تړلی، سردار کونین هم احرام تړلی، غلام هم احرام تړلی. سردار کونین جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تعالی رب العالمین خی ابو بکر صدیق په منډلار غلام ته فوګ باندې لاس کې خدل اے غلام او خدي سکړلا داغی مبارک دستر گنوخ کے رالے وے فرمائی لیا ابا بکر صدیقا اوخا زمانہ نادر کشوے دا زد اوخی پسی گرزم را گرزم اوخا میں پیدا نکنلا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائی اے دخدے بندہ تا تپتا دا آغا اوخا باندی سامان دا جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار ود خدای بندہ رحمت للعالمین د چاسیس پالا سانی باندی خورینا. غلام تا غصہ شلو کله چې حضور علیہ الصلات والسلام نظر ور باندې پرې وتلو ابو بکر صدیق سپېړ نه ککړلا غلام ته سپېړ ور کړلا ور توي اے غلاما زر زر اوخه پیدا کا تلاش وکا. سردار کونین ور باندې نظر پرې وتلو ور توي یا ابا بکر صدیق دې خراشا. ابا بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ را روان دي
چویل دلدہ بابا پھر صدیق سرگو کے اوخ کے لارے را لے لے سردار کونین ورطوی دیخوا کے نا اے صحابہ کرامو داتا سی پی جنئی کنا صحابہ کرامو فرمائی لو واللہ منگے ٹول پی جنو چدا استاد غار سور یار دے داد عائشی رضی اللہ تعالی عنہ پلار دے دا اغا حلیم التبیت انسان دے چد دین منکلم بے صبری لی دلے ندا سردار کونین فرمائل نیو بل صفت پکتا سے قتلے دیکھنا صحابہ کرام حیران شو اے صحابہ کرام دا فحالات احرام کی دیں او رب العالمین فرمائے چھ محرم انسان با جگڑ نکے محرم انسان با چاہتا غسکی گنا او ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ غسدیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تجرارا فداک ابی و امی یا رسول اللہ زمادے پر عبد الجلال قسم میچ زد و رکوے زمادے ٹول مال متا و رکوے زماد بچے دی و رکوے پاگی باندی خفنو ما لیکن دا اغیوخی سامان و رک دے کم سامان یا رسول اللہ چھے تا پوخ باندی بار کرے ہو نبی علیہ السلام غلام مرا غفترہ شا اچھرا غیر پیدلو نبی علیہ السلام خواہ کے کینے ہو لو ابو بکرہ پو غلامان رحم کوا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرمائی وہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واللہ دامال زمر گران دے حسان تیران از دیکھو وہ فرمائی بے نبی علیہ السلام تو فرمائی چی خلق پل کشر آو ما تخت غسکی گی خو بیا با غصہ ابد دا پارا رکی نساتی تو ورد بیام غصوی را روان شو بیام ورد غصوی نو بیا ورد مغصکے گا او بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام سرکین استو غلام نبی علیہ السلام زان ترانیز دیکو دین او بلا مسئلہ راغلا چی پا حالات دا سفر کی کہ تخپل کشر تا غصکے گی خو دا غصہ با دا حد لان دیوی دا شریعت پابند ہوی خلاف سنت غصہ بنوی چھ پاغی کی بیا اللہ رب العالمین ناراض کی گینا نبی علیہ السلام مبارک و تو فرمائی پہ غلامان رحم کوئی او پہ حالات دے حرام کی بگورے غصن کوئی جگڑ بنا کوئی او یو بلتا بغصہ کی گئینا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حضور علیہ السلام دا بہترین اخلاق دا کریمانہ اخلاق دا غلام نبی علیہ السلام دران ازدیشو حضور پاک و تو فرمائی خپل مال ساتا نظر لاندے خپل مال دا نظر نمو باسا کم ازی موارج در پغارا شوا پاغے کے بسوی با احتیاط بوی بے احتیاطی بنکے دین ادھا مسلم را او تلا چو کم ازی مواری در پغارا شوا پاغے کے بے غوری نکے دا زما زی مواری دا بسر ترسوم زکا ما عہد کرے پا دی سرا دا غلام نبی علیہ السلام مبارک تا رانیز دیش محبوبا ما دیر تالا شکو اوخن پیدا کی نبی علیہ السلام مبارک و تو ازلال شاہ اے دخد بندہ لارشاہ اخانو کی تلاشو کان یو روائد دادی چی آزو کان چیز غلام دے جناب ابو بکر صدیقی مان اے حیواناتو اوری زغلام دے جناب ابو بکر صدیقی مان زما اوخا چی ارچی توی زما آواز او ریزان دی را او رسائی ورن ابو بکر صدیق برانا ناراض شی وی دا غلام ویز پا گنڈای بانی او در دلمان سد زارو خان زیتو کم کی چی غوام آواز کو مان چی واللہ العظیم زغلام دی جناب ابو بکر صدیق مان او دا خبر ور سرزے تکڑا چاگا غلام دے جناب محمد الرسول اللہ امام تبرانی رحمت اللہ لے لکلی دی و اعلان دینا ور تا آواز ملو شلو کہ دا سے مو آیا چا سو غلام دے ابو بکر صدیق اما دا سے او آیا چا ابو بکر صدیق غلام دے جناب محمد الرسول اللہ او داغی اوخا چی ارجی دے زان دینا او رسی وی داوازی اکنوی فوراً اوخانو کی اوخرا روانا دا سی زان تا لارا کی زان تا لارا جوڑی پو اوخانو کی
او داس مخ کرا منډي وخي راغ او ډارک د غلام د ابو بکر صدیق خپو کې سر او لگولو او سترګو باندې غټي غټي وخ کې راغلي سیدنا ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ غلام ورته ډیر خوشاله ورغه او یې فرمایل اے د جانان د غار سور یارا د سرداری کونین د غلامی په برکت باندې والله العظیم زمنګ ورک اوخه پیدا شوا ورته او فرمایل ستادی قسم وی چې تب ارزه دا आवाज لګي چې ابو بکر صدیق نه وی مگر غلام د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دیو جنا عزیزانو د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنہ و چې کله اخیری حالات د مرګ راغلل قریب الموت شو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ تخپل اهل عیال او خپل نوکران او ما تحتول خوا کې ناستی ابو بکر صدیق رضی الله عنہ ہوتا چې او چا आवाज کو یا امیر المؤمنین یا امیر المؤمنین حالات نزدې چې تخپل جانان سرستا وصل راشي ورته او فرمایل دراته موای مال او आवाज کې چې پاغي زما د زن کدن تکلیف آسان شي ما ته اوه چې اے غلام د جناب محمد رسول الله الله دې موږ او تاسو غلامی د جناب رسول الله را نصیب کړي قسم په خدای غلامی کې ډیر خوند دی حضور علیہ الصلات والسلام دا اوخه مبارکه پیدا شوه او نبی علیہ السلام اعلان وکړو دا هغه اوخه وا دا غلام وي چې بیا به کله زه روانم نو ما به د اوخې پړی پرېښودو قص د پاره چې دا موږ نه جدا شي که نه قسم یې وخوړل چې په ټوله لاره باندې د اوښ یو طرف ته مخ نه دی اړولی او ما یې پړی راتاو کړی نه دی چې په کومه خوښه به زما وه په هغې طرف باندې به د اوښه خپله سیزه کېدله وایي ما وویل چې دا د اوښې خپل کمال نه دی دا د هغې آواز د جناب رسول الله د غلامۍ چې ما کوم آواز کړی و دا هغې آواز کې دا برکت الله واچولو عزیزانو زیارت په ورځ باندې سردار کونین مینا ته راغی په مینا کې د جمعې په شپه باندې الله سورې مرسلات نازل کو دادا مسجد خیف کې دا نازل شوی والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا دا سورت مبارک دا په دغې شپه یعنی په لس په نهم د ذلحجې شپه باندې په مسجد خیف کې نازل شو نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک سار چې مونږ اوکو نور را اوختو اوخه د هغې نامه وه قصوه په هغې باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام سور شو صحابو ته فرمایل راځئ روان شو د عرفات طرف ته عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي نور شړانګې وکړې معنا نور خور شو چې مونږه عرفات ته حدود د عرفات ته قریب شو نبی علیه الصلاۃ والسلام ته یوه خیمه چا وهلې وه چې په هغې کې کپړه وه او سناسه یې خواله کولو معنا دا نورې بند کړی و نبی علیه الصلاۃ والسلام ډایرک دې خیمې ته لاړو مونږ سره صحابه چې کوم هغوی هم لاړل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د لږ وخت دپاره په دې خیمه کې کېناست د عرفات په میدان کې د دې نه بعد نبی علیه الصلاۃ والسلام چې زوالو شو سردار کونین بهر تشریف آوري وکړه او یو روایت دا دی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام او دسو کو دوباره او بیا نبی علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته د ذکر د تحلیل او تسبیح او تقدیس ذکر کولو چې دا الله لوی بیانوي دا الله ذکر کوي صحابه کرام ټول لګیو د الله رب العالمین ذکر او اذکار کې مشغول وو الله دې د عرفات په میدان کې مونږ او تاسو ټولو ته دغه صفت را نصیب کړي اکثر مونږه په معمولي شیانو کې مبتلا شو معمولي شیانو کې د الله ذکر د الله یاد دا زمونږ د نظر نه اوځي دا مو باسي عزیزان کوم حجاج چې روانې الله دې ستاسو د ټولو مسلمانانو زمونږه په عرفات کې حاضری نصیبه وګرځئ د عرفې د ورځې خبره درته کوم رونو بیا د هغې نه بعد به راځو واپس مزدلفې ته انشاءالله د حج پاتې خاکه به انشاءالله پیش کوو بیا به مدینه منورې ته انشاءالله په خپل بیان کې ځو الله مو دې حقیقي تلل مدینه منورې ته نصیبه وګرځئ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صحابو ته فرمایل اے صحابو تاسو ته پته ده چې دا کومه ورځ ده وي دې دوران کې یو ډله د نجد راغله د نجد یو ډله راغله او دا سې ډېر یو بل پسې
په اتفاق دو دو درې درې را روانو یو بل پسې داسې ښکلی شان قطار را روانو. دوی نه یو کس مشر عالم هغه ته وړاندې راغی د نجد حجاج تپوس کی د سرداری کونه نه یا رسول الله اے دا اللہ حبیبا حج دو سنام دا دا حج تعریف را توکان سرداری کونے مخراوالو لو وے فرمائل دا عرفات میدان تش سکراشی او نہم دا ذل حجی دل تطیر کی دان دے مگر دیتا حج وئی دا دا حج نم دے بس دا عرفی حضور دا دا حج نم دے وہ دا نجد طول وفد خوشحال سے چھا حج حج چویل اغد دارے چھ سڑے پا عرفات کی حاضری ہو کی سرد احراما احرام کی حج بیت عرفیت میدان تراشی پا عرفات کی رستی رہ کی بس دا حج دے دیر خوشحال شو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو تو فرمائل صحابو ادھرے گئی اللہ رب العالمین فتا سے سمر عظیم احسان فرمائلے او علماء فرمائی چدیزے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیو منبر جوڑ شو یا یو اوہ مبارک راوستلے شو داغی دا پاس سرداری کونین تا دا ناس تے انتظام اوکو ذکر دا نبی علیہ السلام اوہ پیو زیبانی ولاروا او اخیر وقت پورے او بعض علماء فرمائی چھ نبی علیہ السلام پیو گٹ مبارک باندی ادھرے دلو عظیم شان خطبہ تلاوت کرا سرداری کونین دی حجت الوداع تا حجت الوداع والی وی محترم دے کی دیر لوی راز دے دا دا رخصتی حجو سرداری کونین دو حجونا دا جمہور علماء پنیز باندی دا بعض علماء پنیز درے حجونا دا حجرت نوران دی کرو او لسم کال دا حجرت باندی دا حج دا نبی علیہ السلام یو خوا حج دے بل طرف تا دا صحابونا مخخا اغسطل لی عزیزانو محترم دا حضور علیہ السلام دا عرفات پا میدان کی سردار کونین صحابو تو فرمائل اے صحابو قریب قریب راشی خطبہ ارے خطبہ کی اجر او ثواب وی خود عرفات دا میدان پا خطبہ کی اللہ اکبر دا عرفات پا میدان کی دا گرد و غبار دا عرفات پا میدان کی دا ہجوم دا انسانانو دا عرفات پا میدان کی دا خلق دا سیلاب دا عرفات پا میدان کی دا غخولی عزیزانو دا ہر سب فورس دا قیمت باندی دا اللہ دا اولان دی پا تل دا میزان کی تللے شو دا با عرص پا آمار صالحو کیو انشاءاللہ سرداری کونین صحابہ کرام تو فرمائل اے صحابہ کرام تا سے تفت دانن دا عرف روزدہ صحابہ کرام یا رسول اللہ او بالکل دا عرف روزدہ وی فرمائل دا اغا میدان دے چی اللہ رب العالمین زمنگا مور زمنگا نیا بی بی حوا رضی اللہ تعالی عنہ زمن بابا اونی کو حضرت آدم علیہ السلام اللہ رب العالمین پدی میدان کی او ذکر اے صحابہ کرامو دا اغا میدان دے چا اللہ رب العالمین ومنگو تا سے باندے دلتا حاضری لازم کرے رام دا عرفے میدان دے اے صحابہ کرامو اللہ جل جلالہو پتا سے باندے عظیم احسان نو فرمائی لو زتا سنا سو وعدی اخلما اے صحابہ کرامو جواب برا کوئی رنبے خبر دادا دا دین بعد با من نقضا کوئی طول صحابہ کراموی یا رسول اللہ من با نقضا کو اے صحابہ کرامو دا دین بعد با تاسی زکاة ورکوئی زکاة بنقضا کوئی یا رسول اللہ زکاة بورکو زکاة بنقضا کو ددین آباد بدا اللہ سر شریک نپیدا کوئی اللہ جل جلالو اغی سر بشریک ننی سیتا سی نپ علم کے نپ ذات کی نپ قدرت کی نپ عباداتو کی نپ نظر نیاز کی صحابہ کرام اٹھول ہوئے تھے بلکل یا رسول اللہ پدی زمان بیعت دیتا سر ضروری خبر ادا دا چی دا چا سر دا سود معاملوی آغا ورطا او بخی نورتی نا سود مغار
അബ്ബാസ് റളിയല്ലാഹു തആല അൻഹു തഉൽ പാസ് ദാദ നബി അലൈഹി സ്വലാത്തു വസ്സലാം കാക്കാ മുബാരക് ദേ ദാദ അബ്ദുൽ മുത്തലിബ് സബ് സുയി ദേ വർതവ എ കാക്കാ ജി പാസ അബ്ബാസ് റളിയല്ലാഹു തആല അൻഹു പാസിദലോ ദസർദാരി കൗനൻ ബൂഗ മുബാരക് ബാന്ദി ലാസ് കി ഖുദലോ ഔ സർദാരി കൗനൻ മേ അബ്ബാസ് റളിയല്ലാഹു തആല അൻഹു زان ترا نیزے کو وے فرمائیں زما ددی کاکا کدا عبد المطلب سے دخانہ دان پچا باندی دسود مال پوری وی کدا دے پچا باندی دسود بقایا پاتی وی دا زما تر او من دخل خاندان نا تا سے تد ٹول سود مال در بخلے دے عباس رضی اللہ تعالی عنہ سرداری کونے تو کسلوی فرمائل یا رسول اللہ زمادی پرب ذل جلال قسموی چکرد عرفات میدان تما قدم کی خودلو ما جستادی مبارک سرگو تولی دلو او استاد سرگی مبارکی بڑکے دلے او استاد اخ کی بلان دی بئی دلے یا رسول اللہ ما قسمو خوڑلو کما تا زما اور اردا حکم کی کہ اغا خلقنا کتاب جہالت پو وقت کی سود اغا سیرے اے کاکا تد دوی سر ماد و کالا غلام کرلے نما بداغوی غلامیم قبول کرے اے اورا رجانا زما دی پر عبد الجلال قسم ویچ ما مال ور بخلے سردار کونین مبارک میں اعلان کئی اے خلق ہو رہی نند سر ازدا جواب را کئی صحابی کرام وی نند عرف اور ازدا نن ہم دا عرف نن ہم اور ازدا نن ہم دا ذل حج دا عرفات پا میدان کے اللہ رب العالمین بندگان سر سکی حجاج سر اللہ سکی نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو تو فرمائل صحابو فرمائل یا رسول اللہ اللہ تا علم دے و تا تا علم دے چنن روزبان دے اللہ دے حجاجو سر سکی دا عرفات پا میدان کی حاضرینو سر اللہ سکی وے فرمائل نن روزبان دے اللہ جل جلالہو پل بندگان معاف کئی تولوے الحمدللہ محبت سروے الحمدللہ صحابی کرامو فرمائل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نن اللہ خلق معاف کئی ہوئے آو کم خلق اللہ معاف کئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام انشاءاللہ دا خطبہ کی دا خبرت تھولو کم انشاءاللہ تفصیلا کم خلق معاف کئی ہو رہے اس لمبے سرداری کونین اعلان کئی اے روز ما یوترو دا غنام و ربیع بن حارس بن عبد المطلب جواب راکی سنام ایوہ ربیع دا حارث زوی دا عبد المطلب سے ابن وسے نمو میاد شو نبی علیہ السلام بو خبان دی سور رہے یا خلق ہو رہی نن دی قبیلی دا حجتا دی قبائلونا دا زحیل قبیلی والا خلق مراغلی دا سات قبیلی والا خلق مراغلی تولو خلق ہو رہی زمونگا ربیع بن حارث چاو جلو اعلان اوکو صحابو خلق ہوئل دا حزیل قبیلی والا وجلو ولی وجلو سات قبیلی کی علتا دا تیرو دل دا پارا علتا مور او خاندان پر خودلو دا غیزن سمو دا بات دیبا علتا تلو را تلو بے پلار را روانو او دا زحیل قبیلی والا دا اونی ولو او پلار باندی قتل کو نو اے خلق ووری دا ربیع بن حارس بن عبد المطلب چی زما دا ترزوی دے زما دا غیب بدلا اخستل فا زحیل قبیلی باندی حق شتکنا صحابہ اٹھولو فرمائل آو بلکل ستا حق سے حق ورباند دے زکا زمان نے سڑے وجلے و بی گناہ وجلے حق مورباند دے ہوئے آو نبی علیہ السلام اعلان کی اے خلق ووری زد ربی بن حارث بن عبد المطلب دخوانا دو زحیل قبیل معاف کوما ما دو خدی در ازاد پار معاف کرا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی اعلان سرا زحیل قبیلینا سو سرداران را پاسی دلو وی فرمائیل یا رسول اللہ اے دا اللہ حبیب زمان دی پر عبد الجلال قسم وی منگ بتا سل زرو خان درکو نبی علیہ السلام فرمائیل نا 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 زا اغا پیغمبر میمان زد اللہ رب العالمین دخوان حغا نبی و پیغمبر ما
زمانہ ولان دے سمرا انبیاء راغلی دی اللہ رب العالمین تمام انبیاء ہوتا دا حکم فرمائے لے دے کہ چانا بدل مالی زمد اغی انبیاء ہونا زمد اغی پیغمبر آنونا زد اغی نبیاء ہونا و نبیاء و پیغمبر ما زچ کل وعدو کم بے خلاف نکو ما ما فی سبیل اللہ تاسی معاف کری ای دول میں معاف کری ای تاسی باس لدین بعد زمانگا و دو زہیل قبیلی ترمین دے سلح دا جوڑا اوشوا اے وہی پیغمبر علیہ السلام چکلا اعلان دا عفو کرنو دا عفو منگو تا سے پختانہ ورطا سویو اللہ کا ویدار دیر خلق دے عفو کرن نن دا عفو خبر در تکو معفو کنی روی کمال لے چاچے عفو کری گوڑے ورطا جبرائیل علیہ السلام راغے سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم تا دا عرفات میدان دے یا رسول اللہ اللہ سلام کئی اللہ سکئی اللہ سے کہی اللہ اکبر نبی علیہ الصلات والسلام مبارک خوشحال شو صحابہ کرام اکتل سردار کونین حالات مبارک متغیر شو جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغے اللہ رب العالمین سلام فرمائی بعد سلاما زما حبیب تو فرمایا اے زما حبیبا سدعا غاری چی قبول کما سردار کونین مبارک میں لاسونا برکڑلو صحابہ کرام ورتگوری وی فرمائی لی اشہدو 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 جدین بعد دریزہ دا الفاظ فرمائی لی یا اللہ تگواہو سا یا اللہ تگواہو سا یا اللہ تگواہو سا یا الہ العالمین مخفل امتا یا اللہ تا صبر تلقین کرے لے خدا زما امت کی صبر راولا رب کریم ورتوی اے حبیبا ستا دعا میں قبول کرلا ستا امت تب صبر ورکما اے زما ربا زما د امت عمر کم نے اللہ عبادت کی برکت واچوا اللہ او فرمائل عبادت کی مورت برکت واچولو یا الہ العالمین زما امت یو دم ہلاکوا فیو عذاب باندے اللہ رب العالمین ویل سا امت من اجات ورکو دا بزن حلاکوم دو نور امتن پشان باندے نبی علیہ السلام فرمائل یا اللہ زما د امتا چاچی زما د امتنا یا اللہ گناہ صغیرہ کرے دا اللہ رب العالمین آغا وطا معاف کا اللہ ویما ورطا معاف کرا یا اللہ کچا شراب سکلی وی یا اللہ شرابی تا شراب معاف کا اللہ ویما ورطا معاف کرا اے زما ربا چی چان روجہ خوڑلے شویدہ یا اللہ روجہ معاف کا یا اللہ منزی معاف کا یا اللہ دا خطائی معاف کا یا اللہ دا خطائی معاف کا دیر خطاگانی دیر گناہ ہونا بس دا نبی علیہ السلام خلے مبارکی تبچے سرات لل قبل دلبا دے دوران کی او بی بی دا نبی علیہ السلام حلق مبارک وچ شو سڑے چی بار بار فریاد سر دعا غوڑی حلق اچھی گی دی بی بی تا خیل دارا گئے چی نبی علیہ السلام روجہ دے دادا حضرت ام فضلہ رضی اللہ تعالی عنہ دے ورطا پی روڑا لی پی چی ورطا روڑی پیغمبر علیہ السلام مبارک چولی دل پی دیا غیر آواغست لی او دوخی مبارک مخی صحابو تراتاو کو او ٹولو صحابو تیویل ما تا اگو رئی سرداری کونین پی مبارک راواغست لی او پخل مبارک باندی راوانا ولی درے زری داغین گوٹو نواغست لی صحابہ علی رضی اللہ عنہ فرمائی چی ما پا غیر اختیاری خلینا آواز و خطلو یا رسول اللہ اللہ رب العالمین دی پتا سبان دی انوارات و رحمت نرا نازل کی اید اللہ حبیبات رحیم و کریم پیغمبریں تا پا منگ بان دی رحم فرمائی لو و علی سے ابوی ماتا نبی علیہ السلام فرمائیل چی یا علی ولی سے خبر ادا ما ورطا فرمائیل یا رسول اللہ تول صحابہ کرام تگیری وہ بولی نسکی تول سردہ سوچا و فکر دے کہ جناب رسول اللہ او بو نسکلی من بمو بنسکو یا رسول اللہ پا صحابہ دے رحم اکڑلو نبی علیہ السلام فرمائل او بو اس کی دا عرفی دا ورزی نن تاسد اللہ ملمانی پیو اس کی او بو اس کی او بیت دعا گانے غاری پیغمبر علیہ السلام دیر سیاست دعا گانے و غفتنے
الله دی منگو تاستا دا عرفات پا میدان کی دا دعا کولو توفیق نصیبه و گرزی پیغمبر علیہ السلام صحابه و تا وقت مازیگر تا قریبی اخیری خبر شروع کرا صحابه کرام طول را نزدیشو صحابه را نزدیشای طول صحابه را جمشوی فرمائی اے صحابه زبا کال تاسر دلتا نیما زبا کال تاسر دلتا نعم او دا آیات تلاوت کو اليوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا صحابو تا سے گواہو سی اللہ رب العالمین چکم دین بانے ذرا لے گلے ہوں کم قرآن و کم دین چما تا شریعت اللہ را کرو اما تا سے تا ارسولو تا سے طول گواہو سی طول صحابو یو اواسر اعلانو کو یا رسول اللہ من گوایو چه تا دین در رسیدو حق نا بلکه تا دین در رسیدو سرا نون سرا دمر احسانات اکرل چه غز من در یاد نبهر دی دمر احسانات چه تا من سرا کری او تا دین حق ادا کری یواز رسول دی ندی کری پیغمبر علیہ السلام چه کل دا خبر اکرل سیدنا بابکر صدیق رضی اللہ عنہ پلاس کی کٹوریو دا خور جوڑ پاگی کی پی پرتیوی علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی زد ابو بکر پخوا کے ناستوں کلچ سرداری کونے انہوں فرمائیل اے صحابی کراموں دا دین بعد ببل حج کی زتا سو سر نیمان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نا لوخ لاندی پریوتلو یو دا آہ آوازی اکڑلو ابو بکر صدیق پشالار پریوتلو مائی اولی دل چداغی اگر لنگ مبارک دا بدن نپریوتلو وکمی چیز لنگ نبات سادر دزان نتاو کڑے ہو اگر سادر چکم دے دو اگو نلان دے پرے ہو تو ما اولی دو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دا عرفات میدان کے پخورو کی ارغڑی دلو زور نزیشم ما دی تبوسو کی یا ابا بکر صدیقا ولے جارے وی فرمائل اے علی تا تصفت را جناب رسول اللہ منہ اجازہ واغ السلام دا سے وقت براشی دا عرفات میدان بوی دا سے وقت براشی عرفات بوی او منگو تاسب پکے نیو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل عرفات میدان بوی منگو تاسب ایو او جناب رسول اللہ بنائی او بے او فرمائل دا عرفات میدان بوی منگو تاسب نیو او دا نبی علیہ السلام امتیان بوی او بے او فرمائل دا عرفات میدان بوی تاسی او منگا او قریب دا زمانی دا رسول اللہ بنائی او رس تو خلق بی وی پدی دری خبر سرے علی رضی اللہ عنہ تا توجہ بدل اکڑا چی اسنا چی علی سے چغن کی اور اپری نوزی دا سی خبری ورطا اکڑی علی رضی اللہ عنہ فرمائل مارال چی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کل دا سی الفاظ نور آگلی خلیتا دی سم اقصد دے نبی علیہ السلام فرمائل علی دیر ضرب ہے چی تاسی پوشی زستا سی نمخ اخلم او زمانگا استاسی برا روان کان دلتا بیا نوی زبا تاسی سرا نیم تاسی بئی زبا نیم آغا داو چی کل ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حکومت تی وقت او دا غیر انبی باچیوا نو صحابو وطو فرمائل یا ابو بکر نم سرا حج تلار شا اغیر فرمائل زنزم امیر دا حجی عمر فاروق منتخب لنبی حج دا ابو بکر صدیق دا خلافت پکال بانی آغا نو کرے خیل دید پارے سگ مقرر کو عمر رضی اللہ تعالیٰ نو وی کل چی عمر رضی اللہ عنہ خلیفہ وقت شو اغیر تا باچی ملاو شو اسی دا خبر دے پوری در تکو وی بیا چی دا حکومت راغے عمر رضی اللہ عنہ تا صحابہ فرمائل دا حج دا قافلی امیر شاغویلنا واللہ العظیم ابو بکر صدیق رنبے حج ندے کرے زیم نکو عبد الرحمن بن عوف امیر مقرر کو چی کل دا دین بعد دا عثمانی زن نورین دور راغے عثمانی زن نورین تا صحابہ فرمائل یا عثمانی زن نورین دا حج دا پارا امیر تم منتخب شاگے ویلنا ابو بکر صدیق رنبے حج نہ دے کرے عمر رنبے حج نہ دے کرے زم رنبے حج نکم او بیا دقبر زیبان دی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر امیر دا حجاج منتخب کو عزیزانو دین بعد بیا یو خلیفہ حج نہ دے قضا کرے عمر رضی اللہ عنہ تیسو کال حکومت و ہر کال حج کرے عثمانی زین نورین دلنبی کال نہ علاوہ چی سمرہ کالی باچائے وقت تو امیر المؤمنون حج کرے عزیزانو دیو جنا عثمانی زنورین رضی اللہ تعالی عنہ
دی ټولو او ابو بکر صدیق دو کال بعد زندگی وانو لومبی کال باندې حج نشو په دویم کال باندې لاړو چې کله لاړو د عرفات میدان کې ابو بکر صدیق ټول ورځ په جړا باندې تیر کړ ټول ورځ جړل چاته تپوس کو یا میر المؤمنین سه ہدایت خبر یو کا هغه فرمایل والله العظیم چې د عرفات ار یو کانی ته ګورم ما ته پکې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم په نظر باندې راځي عزیزانو د عرفات میدان کې پیغمبر علیه السلام صحابه او تا د حج احکام بیان کړل د دینه بعد به داسې حج کوي ما ځګر چې نور پرې وتلو او زړوالې ختم شو پیغمبر علیه السلام خپل اوخر روان کړه صحابه ور سره دی او مزدلفه ته روان شو مزدلفه ته یو ځای ته راورسېدل اسامه بن زید رضی الله تعالی عنه د نبی علیه السلام خوا کې روان دی دې دوران کې اسامه بن زید وای نبی علیه السلام اوخه ادروله او نبی علیه السلام ښکته شو او دسماته او پیغمبر علیه السلام دا غینا بعد پیغمبر علیه السلام ته مال اوټره وړه کوزه پاغه باندې او دسکو او چکله او دسکو پیغمبر علیه السلام نفل اونکړل ما ورته ویل یا رسول الله د ما خام نکو نبی علیه السلام فرمایل نه مزدلفه ته ځان رسوي اسامه بن زید وای مونږ ډایرک مزدلفه ته لاړو مزدلفه ته چې ورسېدلو نو الته مونږه د ما خام مونږ لپاره بلال رضی الله عنه اذان کو او پرمبی اقامت مو د ما خام مونږ کو او بیا چې فرض خلاص شو بیا بلال رضی الله عنه اقامت شروع کو او د ماخصن درکات مونږ مو کو دا غینه بعد بیا پیغمبر علیه السلام په مزدلفه کې پړاو واچولو مشعر الحرام چې کوم ځای جمعات دی ته مخامخ دی لاسې غونډۍ ده دې ځای باندې پیغمبر علیه السلام پړاو واچو او سیبا نبی علیه السلام صحابه ته ویل لږ آرام وکړئ اوده شئ مسنونه طریقه هم دا ده چې مزدلفې ته راغلی لږ به سر لګې اوده کېږي به صحابه اوده شو پیغمبر علیه السلام سلسل لیل کې راپاڅېدلو پشمنی مال پیغمبر علیه السلام صحابه راپاڅول او صحابه منذ کو پیغمبر علیہ السلام اوږده دعا وکړه ما تاسو ته ویلو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دعاګانو ډیره حصہ په عرفات کې الله قبول کړه یو حصہ پاتې و اکما حصہ و چې الله نه و قبول کړي امام عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې نبی علیہ السلام هر یو دعا وکړه نو الله قبول کړه یو دعا د نبی علیہ السلام پاتې و چیا الله زما امت کې کچا ظلم کړی وي خدای هغه معاف کا هغه دعا نه قبلېدله بار بار به نبی علیہ السلام ویل یا الله زما امت کې کچا ظلم کړی وي خدای هغه معاف کا الله اکبر موتا د داسې پیغمبر امت یانی د داسې نبی امت یانی د داسې خوري پیغمبر امت یانی سرداری کونین صلی الله علیه وسلم سلس اللیل نباد ولا ده جاری کله چې صبح صادق راغتلو جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ علماء لیکلی دی چې د مزدلفی پشپ باندې دعا قبلیږي هغه کم ټیم دی هغه د صبح صادق راغتو نه با ټیم دی سرداری کون د سار مانځتا تیارې کې لاسونه بر نیولی دی اے رب کریم اعظم او ما دعا ده یا الله تی قبول کا یا الله زما دعا قبول کا کله چې صبح صادق را او خطر د سار د پار اذان کی جبرائیل علیہ الصلات والسلام راغ یا رسول الله الله سلام کی بعد سلام نہ الله فرمایل اے زما حبیبا دا دعا من در ته قبول کړلا دا دعا من در ته قبول کړ حبیبا پیغمبر علیہ الصلات والسلام د خلینا مبارکنا الفاظ قتل الحمدللہ دا غینا بعد صحابه را قاصدل ډیر خوشاله شو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم سو خوشخبری ملاو شو زما امت الله او بخلو نبی علیہ الصلات والسلام وی چکل میناتا اور اسیدلو جمری وشتونه وړاندې پیغمبر علیہ الصلات والسلام وی زما حضرت سکون ملاو شو چې الله راته او فرمایل زما حبیبا زبستا ټول ګناګارونو ګناګار امتی هغه بزد پیغمبرانو سابقه او د تمام نیکانو امتیانو نه وړاندې جنت ته بوزم دا د امتیانو نه ګناګار نه ګناګار امتی دا بس د سابقه او پیغمبرانو د امتونو نیکانو نه وړاندې دام جنت ته بوزم پیغمبر علیه السلام ډیر خوشاله شو عزیزانو حضور علیه السلام رحمتا للعالمین شپه مزدلفه کې نور را اوخته او د مینا نه روان شو ډایرک جمره عقبا ته چې موږ او تاسو ورته غټ شیطان یو
దవుకాంకిరి చారాగుస్తు అబ్దుల్లా ఇబ్నే అబ్బాస్ తెవేలి మాల ఊకాంకిరి రావాల నబీ అలైహి సలాం ఊకాంకిరి రాగుస్తు మస్నూన్ అమల్ దారే కిదుడుంబై ఉరస్ ఇద పారబా ఊకాంకిరి రా అఖ్లి مستحب طريقه هذا شي بيابا بحتر كان يا يكثر كان يا اخي فخبر ابو شيء اما صلاه ساعتي يوم سنت عمل ده يوم مستحب عمل ده سنت عمل ده پیغمبر علیہ السلام نے دا ثابت ہے امام طبرانی رحمت اللہ علیہ دا حدیث راوڑے کہ آغا پیغمبر علیہ السلام عبداللہ ابن عباس ابتوئی کہ ما تو کانی راوالا وہ کانی راواغستل او بیا پاغی بانی جمرے عقبہ وشتلا بے دل تلبیہ بندشوا ما تاسے خبر اوکرا صحابہ دا نبی علیہ السلام عدالت اولا پلارکی نبی علیہ السلام او دسکو اسامہ بن زید ورتا اوبراوڑی عبداللہ ابن عمر ورتا اولی دل کہ نبی علیہ السلام دلتا او دسکو رو عبداللہ ابن عمر دا دین بعد صدق پاسا جو دیر حجونا کری دی سو حجونا چی دیز ایتا بکا لراغی عبداللہ ابن عمر بخبل سوارلی ادراولا وہ رئی سوارلی دے ادراولا صحابہ او بغیر سکے یا عبداللہ ابن عمر اولے گئی الدبخ کتشو اسی بلارو قضای حاجت تا واپس براغے لوٹا بے راواغ ساو دس پہ اوکو یو لوی شاگر دے دے تابعی ورتوی چھے یا عبداللہ ابن عمران زمادی پر اب ذل جلال قسم ہوئی نن بز اوخ مخی پری دمنا تر سوچ ما تحلو نائی ستاثر زما سوئی محج دے دل تراش بیا دل تاو دسو کی سرگی دی ڈکی ڈکی شی دارا تاو آیا دی کی سو جدا وی فرمائل اے دخدے بندہ دیز باندی ما جناب محمد رسول اللہ تو اسامہ بن زید دوران دلی دلے دے دل دے او دس کرے دے زچکل دیز تراشما ما تا اغیات دہانی راشی ویم اسنا چی حج ما خلاف دے جناب رسول اللہ دے طریقین رانشی دامی خیلوی چی اسنا پیغمبر علیہ السلام رانا خفدشی او دس پر میو خود تبی دوبارہ او دس کولو صحابہ دسی عاشقان دی صحابہ داسی عاشقان دی منگو ساسی نن پیغمبر علیہ السلام پا اغا منا کی گرزو اغا مزدلفہ کی گرزو اغا عرفات کی گرزو اغا مکہ و مدینہ منورہ کی گرزو اللہ اکبر لیکن درد نرازی اللہ مدلنو کی درد راولی درد پیغمبر علیہ السلام مونتا صحابہ سمر درد پری خودلے حضور پاک صحابہ راغلل او مزدلفین بعد منا کی منان بعد سار جمارہ عقبہ او دے جمارہ عقبان بعد پیغمبر علیہ السلام منا تخیمے تا واپس راغے دل تا پیغمبر علیہ السلام علی رضی اللہ عنہ تو فرمائل کہ اے علی راضی او خان راولی کہ دل تا زب ہو پیغمبر علیہ السلام دریش پی تو او خان علار کر ترے ساتھ او خان پیغمبر علیہ السلام علار کر سمرا او 37 او خان حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ذبح کرل نو ټول سل او خان برابر شو نبی علیہ السلام چکل او خان ذبح کرل علی سب تو یا علی اغه یختو خریلو والا رور تواز کی چا غراش یو کسراو پیغمبر علیہ الصلات والسلام مبارک ورتا خی طرف د سر مبارک راخ کا تکو او اغه صحابی اغه ور باندې چاړه راخ کلا او د سردار کونین د خی طرف لخت مبارکی او خریلو نبی علیہ الصلات والسلام لاس کی اونیول او ابو طلحہ تو یا ابو طلحہ دا وخت مبارک والا وختي چاہتا ورکل ابو طلحہ رضی اللہ دی خبر تب سوچ کوئی دنن زمانے دے بے ادب خلق خبر تب سوچ کوئی او دی تب سوچ کوئی وخت مبارک راواز چاہتا ورکل ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ تا بیا ورتدا گس طرف مبارک راتا او کو کلائی چی دگس طرف یخت مبارک واغستل سرداری کون اندام را واغستل ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ تو اے ابو طلحہ وال آبا یخت مبارک ابو طلحہ لاس مبارک کی نیولی دی سرداری کون ان وطو فرمائل اے ابو طلحہ زمادہ یخت مبارک فخلق بان تقسیم کا ننچ تاسی دنیا گڑ گڑ کی گو رہی چپلان کی زیچی وخت مبارک دے دا حاجی محمد امین نور اللہ مرقدہو دا غفظے کی وخت مبارک دے بازی بیادب خلقوئے دا چاہتا پتہ لگی چھے دا دیکھنا زمنگو ستاسی ایمان دا دے چھے دا وخت مبارک دے جناب رسول اللہ دے دا
دا د سردار کونین ویخت مبارک دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابو طلحہ تو دا خلق تقسیم کا دادا بیا دا خلق خبر دا چدان دے دا اک ویخت مبارک دے دا دنیا گڈ گڈ ترسی دی الحمدللہ او دا چ خدای پمن باریا قہر او غضبنا اللہ ساتلیو دا برکات دی ویختو دے جناب رسول اللہ مبارک دے صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ویخت مبارک تقسیم شو حضور پاک دویم او دریم باندے شیطانان اوشتل او بیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام سورہ زباد د مکی مکرمینا د مدینی منوری پر طرف باندے روان شو حضور علیہ الصلوۃ والسلام چکل مدینی طیبی تا اور سیدلو صحابہ کرام دیر خلق استقبالیت چل تفاتیو اغوی راغلل د نبی علیہ الصلوۃ والسلام استقبالیو شو او صحابہ کرام تای درے خطبی پلار اور کڑے وے سلورو ما خطبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مدینہ منورہ کے ورکڑا عزیزانو دا دین بعد علی رضی اللہ تعالی عنہ بچکل حج کولو ناغی بزرزان مدینہ منورہ ترسولو عثمانی زنورین با چکل حج نہ فارغ شو فوراً با مدینہ منورہ تتللو دارنگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا یہ وفد راگے ورتے وہ فرمائل چستا خو خانہ نا چستا منگ سر رسول رضی سار چوئینا دیکھ سنت نبی علیہ السلام ترکی گی مانا پیغمبر علیہ السلام چی حج کو فوراً لارو مدینہ منورہ تا دیو جن حجید پارا سنت عمل ہم دادے مسلم طریقہ دادا چی دا حج نباد مدینہ منورہ تا لارشی دا کلی طریقہ دا عزیزانو بے مدینہ منورہ کی جن تیرول دا سرنگ کول پکار دی نلن مختصر خبر در تکم عزیزانو دا صحابو اقوال در تا پیش کو دا بزرگانو در تا پیش کم ننن زمانہ دا سی خلق دے وی مولی سے خود بزرگانو خبر کئی اوی بزرگان کو بس خلق تیر شوی دی دا صحابو خبر در تکو مرون عمر رضی اللہ تعالی عنہ دور حکومت تے خلافت دا عمر رضی اللہ عنہ رے عمر رضی اللہ تعالی عنہ تکا غوک ترالا تکا دا سی تکای غوک ترالا چی تسو خسر میخ تکوی بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اگے کس راولے گلو چی عمر تو ہوایا چیا امیر المؤمنین تناور آواز چیز سردار کونین پا کسکی سوک چیز تمیخ پا دیوال گی تکوی عمر رضی اللہ عنہ فورن آو سو تکا خو موری دلا انہی کہا خورکی دی کم زنہ تکا رازی چاور تویل پلان کی زنہ تکا رازی لوی زر راو گوارے زر راو گست چراغے ورطوی تا تا پتا نیشتا چی دا خار دا چالے اور توی دا خار دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی دو خدے بندہ لاس بدی شلشی تو پا دیوال کی میخ سنگا ٹکوے تالا پتہ نیشتا چھ دن تا قبر روزہ دا جناب رسول اللہ مبارک دا اغیل پا دی اوریدو بانی تکلیف دے تخپل پیغمبر تا پا اوریدو کی تکلیف رسول غاری اغیل یا امیر المؤمنین واللہ العظیم کمال پتوا وزما دی پر رب ذل جلال قسم بھی چیز با دی دنیا پا یو گوٹ کن پا دیوال کی بے میخ چیز تکنوا مباس نا با دی اقبل زان تا سزاو پا دیوال کی با دنیا گوٹ کن بے میخ نٹکوا عمر رضی اللہ عنہ دو کسان لگے دی اے روزی دا جانان صرفا کی خبری کئی خبری کئی امیر المؤمنین کانے رواق استو او دا سی تکی ورو غرزولو اگر دوارا کسانو دا سی اولی دل چی دا کانے چارا غرزولو امام عسقلانی رحمت اللہ علیہ لکلی وہ جی شاہ تے اولی دل عمر سے بورتا اشارہ اکڑا دوارو تا دوارا راغلل داستر اخواہ کی کینول یو دی طرف بل دی طرف ورطوائی تدر کم زن راغلے ورطوائی جی طائفنا وہ تدر کم زن راغلے وہ جی طائفنا بزدان تیرانے دیکھا اور دو عمر سے پستر کو کیوخ کے راغلے ورطوائی خدے بندگانو دا اللہ نہ حیا او کی اور حضرت جناب محمد رسول اللہ دا دا آقا نام دا روزہ کی ناسی ہوتا سے خبری کوئی اللہ فرمائے قرآن کریم کی یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والاو لا ترفعو اصواتکم بل آواز مپرت کوئی پا آواز جنابی محمد الرسول اللہ باند امام عسقلانی وی دیتی تپوس کی یا امیر المؤمنین ولی زمان آواز خبرو جناب رسول اللہ اوری کنا امام عسقلانی لکلی دی وی عمر رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائل واللہ العظیم چسرنگ ورانو خبرو جناب رسول اللہ تپ جنبانی تکلیف رسولو
فجون باندې په اوریدو خپکیدلو دغه رنگي په قبر کې اوري او اوس په قبر کې په خرابو خبرو خپکیږي په خرابو خبرو باندې اوسم خپکیږي جناب رسول الله عمر رضی اللہ عنہ. امام خطابی رحمت اللہ علیہ لکلی وی عمر رضی اللہ عنہ فرمائل کہ سوک مسجد نبوی کی خبریں کئی زرم غوالی کی خلقی سکروٹی وروا چو ولی دل پتہ نیشتا کہ دا نبی علیہ السلام تشریف فرما دے دلتا. عزیزانو خبر دادا کہ پیغمبر علیہ السلام دو کلی زندگی علی رضی اللہ تعالی عنہ دروازہ جوڑا ولا دروازہ جوڑا ولا او علی سب دا مسجد مسجد نبوینا مشرق طرف تلارو او مسجد جنت البقینا اولان دی طرف تلارو دروازہ لرگی عرص یولل میخونو علی علت بوتلو علت دروازہ ٹکو حالا واپس روغ دروازہ روڑا چاچی تپوسو بیدا اللہ بندہ دادی والی علت کور سر نزدین جوڑا ولا وی ماویل اسنا چا پدی کی ترکان میخ تکوخی او دا آواز دا رسول اللہ مبارک لے تکلیف کو نرسی مدینہ منورہ کی با صحابہ دا سی جون تیرولو. امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ یو زلی راغی امام مالک رحمت اللہ علیہ ورطا ادھرے دلو چا ادھرے دلو امام زین العابدین تے اوکس دا سی لگ تیز روانو دا قدم آوازی امام مالک سے بورے دلو ورطوی دا خود بندہ روشا قدم رو کی دا اگی ورطو فرمائل اے دا اللہ بندہ اے امام المدینہ سو وجہ دا ولی امام زین العابدین نمی منکے وینا تالا پتہ نیشتا کہ دا زمکہ دا جناب رسول اللہ دا خار زمکہ دا پیغمبر علیہ السلام پتیس قدم بانی خفر کی گی رو رو قدم کی دا حاجی محمد امین سے وی زرگی سرگی لگاو دا قدم لارا ندا حضرت پر ایخی قدمون دمرا خوارا ندا پا دی کسو کی جبرائیل علیہ السلام خبیبلا خبیگر زودو دا شوقت للو رو رستا دا خود پارا ندا پیغمبر علیہ السلام کسو لپا جبرائیل علیہ السلام راگے پا عدب بے قدم کی خودلو اے حاجی صاحب تچی مدینی منوری تلار شی عدب باندے زمن حاجیانو سر کمریوی سیبا دا نبی علیہ السلام اللہ اکبر زمن دا اہل سنت تیزان دا اہل سنت دا اہل سنت نبی اہل سنت اگر خلق دے عمر فاروق اہل سنت تے امام سیدنا امام زین العابدین اہل سنت تے امام زین العابدین درے و رضی اگے دے یو چاور طویل حضرت تاسے درے و رضی اوشی دلتا ناستے روٹھے منہ دا کھوڑے لے اگر پا جناشو اوہ اسے نچے زب پا خونو بانی شنوام زمان دا شن زمانی کلے تکلیف کو نرسی گی دارے اے اہل سنت دمونگ امزان تا اہل سنت دے مرد داستنگ اہل سنت دے یو طرف تا زمان مولیان وی پیغمبر علیہ السلام خبری اوری حیات النبی تا قائل دی بیا دغا علماء اجیان لدہ تربیت نور کئی کہ اے عجی سیب زم اہل سنت والجماعت مولانا زکریا سیب رحمت اللہ علیہ دی بلکل زم مولانا محمد زکریا سیب رحمہ اللہ تا اہل سنتی امام مالک تا اہل سنتی امام ابو حنیفہ تا اہل سنتی من دروگ ویو داوستی مولیان وی من اہل سنتی بکار دادے کہ مسجد نبوی کی زانت اہل سنت وی تیز خبری ہو نکی زانت اہل سنت وی موبیل باندے ریکارڈو نا نکی من موبیل غلط نیولے لگے و خبری کو پر مسجد نبوی داد نبی علیہ السلام یوازی دا جہاد مرکز نو دی تربیت دا دا علم دا عرفان مرکزو دا دا دعوت مرکزو اللہ دی زمان دائن پا دی صفت موصوف کی اللہ دی زمان حجیان پا دی عشق باندی موصوف کی اللہ دی زمان علماء پا دی عشق باندی موصوف کی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.